ونیسه. سو زه د یو پاکستانی نه دا هیله نه لرم چې راشي ماته زما د افغانستان په اړه لیکچر راکړي. د حماسي صاحب نوم چې ته اخلي، اول باید ته 3 ځلې اودس وکړې، 4 ځلې په مولوي صاحب ډیزل اودس وکړې، 2 ځلې په بابوجي باندې 3 رکعاته نفل لمونځ وکړې، بیا راشي د حماسي صاحب په اړه وغږېږي. ځکه زمونږ زه په دغه غاري صاحب چې کوم ته دفاع کوي، زه په ده شکي یم. دا افغانی نه دی، که افغانی می 2 رګه دی، ځکه د افغانانو ژبه هسې نه وي. بنان زمونږه باس بیل ځکې دی. زه د تا سره په مجرد د دې چې وایي چې زه پاکستانی یم باس نه لرم. جناب سایلنټ صاحب الله دې راوله ستړی مه شي. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. علیکم السلام. مننه صاحب. خیر شه صاحب. دوه پوښتنې لرم ډاکټر صاحب، خو زما هدف دا نه ده چې یا هغه پوړې تړاو شي، یا مثال ستاسو دا کوم بات چې روان ده که نه ده، نه په دې کې زما کوم غرض نشته. خالي زه یو 2-3 پوښتنې درڅخه لرم ډاکټر صاحب محترم. صحیح ده؟ پوښتنه ده ډاکټر صاحب محترم، کله چې د اسلام اساسي سرچینې قرآن او سنت دي ډاکټر صاحب که نه، که د امت یووالی مهم اسلامي اصول دي، نو د اسلامي تاریخ د لومړیو اختلافاتو په اړه د نننیو مسلمانانو د اختلاف دوام تر کومه حده شرعي او ګټور ګڼل کیږي یا ګټور ګڼل کیدی شي؟ ورور زه به ساده دومره درته وایم چې په اسلام کې هر هغه څوک چې اختلافاتو ته لار برابروي یا اختلافاتو ته زمینه جوړوي، دوی نه، زه حتی د دوی په اسلام کې شک لرم. زه به ساده دومره درته وایم ځکه یوازینی شي چې مسلمانان تباه او برباد کړه د صلیبي جګړو نه وروسته د مذاهبو رامنځته کول و. زه دغه اوس وایم که چېرته تاسو مذاهب دننه په اسلام کې له منځه یوسئ، اسلام په یوې سترې امپراتورۍ بدلیږي، داسې یو امپراتوري چې په هغې کې موږ اسلامیک برادرهوډ لرو. که چېرته موږ خو په خارج کې یو، په خارج کې تر ټولو ستره ویره د اسلامیک برادرهوډ نه ده. انګلستان وایي چې موږ د مسلمانانو په راوستلو سره یوه ستره اشتباه وکړه. کله چې هغو نه پوښتنه کېږي چې ولې مو ستره اشتباه وکړه، وایي دو چې دی یو بل نه پیژني. فرض وکړه یو دانه د افغانستان نه راغلی، یو دانه راغلی دی د جنوبي کوریا نه، یو بل ګوري مسلم، هغه ورته وایي چې مسلم السلام علیکم، بس غېږه یو بل ته ورکړي. دا اسلامیک برادرهوډ دی. ځکه ته سرحد نه پیژنې کله چې مسلمان یو مسلمان سره ویني. ولې د موږ ترمنځ سرحدونه دوی بیرته رامنځته کړه، کاذب سرحدونه. ښه مسلمان یې، زه مسلمان یم، شیعه خو به نه یې، سني خو به نه یې، وهابي خو به نه یې، پنجپیري خو به نه یې. پس که چېرته تاسو غواړئ چې اسلام بیرته بدل کړئ په یو سترې امپراتورۍ، لومړی باید د مذاهبو ټیکهداران ورک کړئ. دا زما نظر دی. ډاکټر صاحب او بله پوښتنه وه ډاکټر صاحب، که که چېرته یو مسلمان قرآن او صحیح حدیث ومني خو د یو مشهور عالم نظر سره موافق نه وي، د هغه موافق څنګه ارزول کیږي؟ هیڅ مشکل نه لري. مهم تا ته دا ده چې ته قرآن او حدیث ومني. مشهور عالم هر کله اشتباه کوی شي، ته هغه سره اختلاف کوی شي، ته یوازې د رب او د رب د پیغمبر سره اختلاف نشي کوی. خبرې څه ډاکټر صاحب، خو چې موږ ټول پوهیو چې دا یو مشهور عالم ده او کتابونه مثال حافظ د قرآن کریم او هغه شهرت معنا نه لري. مشهوره خو اریانا سعید ده، مشهور خو داود شام ده. خبره زه ورسم ګوره ډاکټر صاحب محترم، ستا نظر زه ته چې اوس مثال یو قاري صاحب سره یا یو مولوي صاحب سره ته اریانا سعید برابروي یا یو بله ډمره جګې برابروي، نه د شهرت په اساس یې برابروم. ګوره ته ما داسې دلیل ماته باید داسې ونه وایې چې مثال ماته یو ډمه وښیه. خیر ماته د دې داسې یو دلیل ووایه، یو بل یو پوهی کس ماته وښیه. پر مثال دا کس ده، ګوره زه تا ته یو مثال درکوم. ته ماته وایې چې که چېرته یو مشهوره، زه د تا پوښتنې ته متوجه یم، اما ته زما جواب ته متوجه نه یې. زه ستا جواب درته وایم. د تا پوښتنه دا وه چې که چېرته یو مشهوره عالم د قرآن او حدیث په خلاف یو خبره وکړي، هغه سره د اختلاف نظر څنګه دی؟ زه درته وایم که هغه عالم د قرآن او د حدیث په خلاف نظر نه ورکوي، پس ته به دې ته نه ګوري که سبا ته تا ته یو مشهوره عالم وایي چې د بام نه ځان خطا که ته به ځان نه خطا کوي، ځکه تا ته رب او تا ته د رب پیغمبر مهم دی. که ته وایي چې نه مشهوره دی ځکه زه ځان خطا کوم، بیا خو زه درته وایم چې د علماو نه ډمان ډېر مشهوره دي، نو بیا ولې د هغوی خبره ومنو؟ د عالم خبره ولې موږ منو، د ډم نه منو؟ ځکه هغه عالم دی. ولې عالم دی؟ ځکه په قرآن او حدیث پوهېږي او د قرآن او حدیث لار تا ته ښایي. مثلا مولوي صاحب ډیزل که ما ته ووایي جان مثال چې تا ما ته راکړه، تا ما ته د یو ډم راکړه، صحیح ده، ولې د ده خبره نه منو؟ نو ته اوس د شهرت په اساس وایم، د شهرت په اساس وایم.
پوه شوم ډاکټر صاحب محترم ته اوس ته ماته دا نه وایي چې دیني برابرې عالم او تا مخکې ماته وایي چې ځکه زه خبره منم چې مشهوره ده زه د شهرت په اساس درته وایم. زه مثال درکوم آریانا سعید ډېره مشهوره ده که مولوي صاحب عبدالرحمن کوم یو مشهور دی دا فضل رحمان زه خو د مولوي صاحب هغه کوم زیاتره وخت کوم وپېژنم ما تر اوسه مولوي پورې صاحب فضل رحمان دی څونه کتلی فالوورس لري ډېر څومره دي مثلا فیسبوک کې فالوورس څومره دي نه مې دي کتلي ډاکټر صاحب دغه اوس که زه تا ته وایم چې د مولوي صاحب فضل رحمان نه د آریانا سعید فالوورس ډیر دي ته باید په غوسه نه شي ځکه ما توهین نه دی کړی فالوورس یې ډیر دي د آریانا سعید شهرت ډیر دی ټرمپ مشهوره دی که مولوي صاحب فضل رحمان ټرمپ اوس که ته ټر په پرپټ کې ته ماته وایي چې او دیني عالم دی د کافر سره دغه که پرتله که مهمه خبره دا ده چې په چی شي کې مې پرتله که په شهرت کې مې پرتله که او زمونږ بحث په شهرت دی صدقه دې شم دې کې توهین د کومه شو صحیح شو ډاکټر صاحب قربان سم یو پوښتنه بل لرم ډاکټر صاحب اجازه ده و جان مهرباني که یو څوک د اسلام دفاع ادعا کوي نو څنګه ثابته کړي چې دغه دریځ د دین لپاره ګټور دی او یوازې شخصي نظر نه دی باید دغه ایویډنس چې کوم مونږ ورته وایو دغه ثبوتونه باید د قرآن او د حدیث په رڼا کې او د هغه خبرې باید د اخلاص په اساس وي که چیرته زه نورو ملګرو ته وخت بیا ورکوم ځکه پاچا کاموال صاحب مشرم راغلی دی زه یو شی تاسو ته وایم یو ملا دی راځي وایي چې د کوچنۍ جنۍ سره واده کول حرام دي ته ورته زرګون چې دی په جیبه کې چې سمدستي تا ته ګوري ورته وایي مجرده تا ته حلال دي اوس دا سړی نه اخلاص لري او نه ایویډنس لري اخلاص ځکه نه لري چې په $1000 باندې دین خرڅ کړ یا په 1000 افغانۍ دین خرڅ کړ ایویډنس ځکه نه لري چې کله دا وایي چې حلال دي د کوم حدیث په اساس د کوم آیت په اساس پس کلم چې تاسو غواړئ په علماو کې وګورئ چې کوم دینی عالم سم دی دوه کارونه پکې وګورئ اول اخلاص پکې وګورئ او اخلاص ښکاري په یو چا کې مداري انسان د ورای ښکاري دغه اوس که زه دلته مداریتوب شروع کوم تاسو پوهېږئ چې د زړه نه غږېږي مداریتوب کوي مثلا یو نفر راځي دلته په ټیک ټاک کې درته وایي چې ولا ډېر مې خوښېږي افغانانو زنده‌باد ډېر ښه خلک یې ولا یو بلوز مې چاپ کړی دی که دا بلوز رانه والی ته پوهېږي چې ځکه ښه خلک یو چې غواړي بلوز په ما خرڅ کړي سو اخلاص معلومیږي اما دومه خبره چې ډېره مهمه ده د اخلاص شاید معلوم نشي شاید یو نفر یې داسې ښکاره شي لکه مداري اما اخلاصمند سړی ایویډنس باید درکړي ثبوت باید درکړي هره خبره چې کوي باید د قرآن او د حدیث په رڼا کې پاچا صاحب کاموال تا سره زه ډېرې خبرې لرم او غواړم ډېر وخت درکم که نه خفه کېږي زه به دوه نورو ملګرو ته وخت ورکړم دا چې خلاص شو بیا به ما ته یوازې وغږېږو که دې خوښه وي که اجازه راکوئ السلام علیکم ډاکټر صاحب هېڅ خبره نشته هیله کوم ځکه زه نه غواړم چې مشران رانه خفه شي جناب شیخ عبدالحمید حماسي ورور مهرباني جان ستا نظر اورم البته جعلي شیخ حماسي ښه او ما بل دا ویل د بعض علما چې دی ګوره دعوت زیاتره علما کې خو زیاتره په داسې طریقه کې چې د خلکو لکه د اسلام نه نفرت پیدا کیږي په داسې طریقه مثال داسې ده ګوره لکه یو کس په دې کوټه کې ناست ده د باندې نه بل کس راغی هغه ته خبر لکه د باندې نه بل کس دغه پلار راغی تو ورته ویلی شي چې پلار دې راغی دا هم ګوره خبره ده او داسې چې ورته چې د دې میړه دې راغی ګوره دواړه یوه خبره ده خو اصلا دغه طریقه ګوره فرق کی یعنی د عادي میډیس ورته بد پیلږي کنه یعنی د اسلام ته دعوت هم زیاتره د بعض وخت کې امر بالمعروف د څه کسان درته وایي موږ خبيثه جکسه منځته وز د سمانه لري ولې په قرار نه وای یعنی د څه باید یو دعوت وسی قاری شفیع الله که هر یوي چې د مسلمان د اسلام سره مینه پیدا سي نه د اسلام سره کرکه زما مطلب هم دا و نور خو مې درته ویل چې د قاری شفیع الله هم دا خبره وکړل چې ولا د ډاکټر شکیب زما ویډیو کټ کړی دا کټ کړی په دې معنی ده چې هغه خو جاهل د تو سم سړی دی تا غلطي نیسي دا په دې معنی نه ده چې ډاکټر شکیب دغه طرفدار ده یا دغه طرف کې سي د تی هم دا خبره مې کول نه اماسي صاحب الله دې اجر درکړي خو زه یو شی وایم ما نه غوښتل په دې اړه په ډېر جزئیات وغږېږم که چېرته واقعا څوک غواړي پوه شي چې ویډیو څنګه ده او څنګه نه ده د ویډیو د توهین پیل چې دی غاري صاحب کړی څنګه چې هغه سړی بیچاره راپورته کیږي غاري لومړنۍ پوښتنه ترنه کوي ورته وایي ستا 12 امام په کوټه کې دی بار چا بد لګیږي که ته غاري او ځان ته چې دی د اسلام استازی وایي او ستا لومړۍ پوښتنه دومره بې حیثیت او بې عزته ده نو خو ته غواړې چې هغه انسان په غوسه کې تر څو تا ته توهین شروع کړي چې ستا بازار ګرم شي
هغه ویډیو مکمله وګورئ. لومړنی د توهین لفظ تاسو ته غاري صاحب کوي، نه هغه هلک. جناب بابري لالا ستړی مشي. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. ډاکټر صاحب محترم باچا کموال صاحب وړاندې ټول اوریدونکو ته د یو چې روغ جوړ او صحت په جامو کې وي. مننه جان، مهرباني. محترم ډیره مننه چې وخت راکړو او ډاکټر صاحب محترم هر څه چې وایم رښتیا به وایم، بل رښتیا والله بالله قبل ټکی وکاو. نه د چا سره کوم شخصي اوږده لرم، نه کوم تضاد لرم، مګم د حق خبره به تر هغه وخت پرې کوم څو مې چې په تن کې یو څاڅکی وینه هم وي. ډاکټر صاحب دلته خلک راځي وایي ډاکټر صاحب شوکي ویډیو کړې ده یا په غلطه معنا ده او یا څه کړي. ډاکټر صاحب شوکي فکر وکړي هر څه چې ویلي اشتباه یې کړې، غلطه یې کړې. ما به ډاکټر صاحب محترم دلته ډېری خلک پېژني. 4 کاله د کاري شفیع المؤمنین موډریټر پاتې شوی یم. د ده د برور د ده د برنامې چلونکی یم. کته کول او پورته کول د ما په لاس کې و. دغه ملګري مې ټول پېژني. ډاکټر صاحب محترم زه له تاسو نه یو دوه پوښتنې کوم. یو څو چاته 4 کاله په خپل لایف کې واک ورکول او داسې نوم کارول چې بابرای صاحب ته د ابابیل مرغۍ، بیا هغه بابرای لالا راځي د تاسو سره په یوه خبره کې مخالفت کوي. د خبرې مخالفت هم درته وایم ډاکټر صاحب محترم، د خبرې ته مې ښه په دقیق سره متوجه شئ. هغې نه بد راتلل بابري ته توبه نعوذ بالله یا د کلیسا مزدور یا د ملحد یا د بل ټکی کارول، دا په کوم اسلام کې دي؟ دا د یوه خبره ډاکټر صاحب محترم. دومې خبرې ته راځم. ډاکټر صاحب محترم فکر وکړه چې ډاکټر صاحب شوکیب د یوه آی ډي نه راځي، قاري صاحب ته توهین کوي او قاري صاحب په برنامه کې غږ کوي چې دغه انسي شیطان په دا سر وولی او الله اکبر په ووهي. مګم هغه کس ډاکټر صاحب شوکیب د قاري صاحب په خوله باندې میوټ کېږي او د میوټ کولو باوجود قاري صاحب بیا ډاکټر صاحب شوکیب راځي، قاري صاحب ته یو زمری ولي او قاري صاحب ورته وایي چې رب العالمین د جنتي کو په دې دنیا باندې جنتي. آیا د قاري صاحب په دې ځای کې د کوم نه د وخت فرشتې راغلي او ته دا خبره وکړه؟ دا مې سوال دی ډاکټر صاحب محترم. ډاکټر صاحب محترم قاري صاحب شفیع المؤمنین به یو عالم وي، زه احترام ورته لرم. زه چې د چا سره وخورم اوس کوم هغه باندې پاسه ښه خبرې کول د بغیرته سړي کار وي. خو که چېرته خبره د مذهب په نوم وي یا د عقیدې په نامه باندې وي یا دلته د شخصي ګټو دپاره په افغانستان کې قومونه راپورته کېږي، د قومونو په منځ کې فساد پیدا کوي، بیا نو د دې اجازه چاته نه ورکوم چې زه پاتې شم. دا حق هم ځان ته نه ورکړم. ډاکټر صاحب محترم یوه خبره درته کوم، دا خلک که کنځلې کوي، که توهین کوي، که هر څه کوي ودې کوي. ډاکټر صاحب محترم د ما د هغه خدای پر خدای باندې قسم وي چې ځمکې او اسمانونه پیدا کړي چې قاري شفیع المؤمنین په دې میډیا کې د شهرت دپاره کار کوي. تر ما نه یې هېڅوک نږدې نه پېژني. باچا کموال څه دلته ناست دی، 4 کاله مې د ده سره په یو ځای کې تېر کړي. حتی ما ته راغلی د سعودي عرب 4-5 ولایتونو ته مسافر یې سره کړي. که تاسو یې غواړئ زه به تاسو ته ویډیوګانې بلکې ضرورت نشته. ګوره جان بابري ورور، بابري صاحب زمونږ ټول باس په دې دی چې کوم 2 خبرې چې تاسو وکړي زه د دې سره هم نظره یم چې که چېرته تاسو یو طرف ته وایي چې یو نفر ووژنئ کافر دی او بیا بیرته هغه زمری وهي او ته بیرته وایي چې نه دا مسلمان شو، دا ښه کار نه دی. اما یو څه درته وایم، زه شخصا یو عادت لرم، زه د خلکو سره دښمني داسې په نره باندې پالم مشره. زه کولی شم دا اوس تا فالو وکړم، زه کولی شم شخصي مسج تا سره وکړم، زه درته وایم چې ته ماته نور شیان هم ووایه. اما یو شی زه درته وایم، زه داسې نشم کولی ځکه زه یوازینی هغه انسان یم چې په ډلو کې ښکار نه کوم. زما ډلې نه خوښېږي، زما د وټساپ ګروپ نه خوښېږي. زه غواړم تنهایي ښکار وکړم، دا خوند راکوي. تا ته یو شی وایم، قاري صاحب ته خپله زنګ ووهه او دا چې ورسره ناست یې، ورسره د ډوډۍ خوړلې، ورسره د سفرونه کړي، سفر کې به ډېرې ښې خاطرې ترې نه لرې. شاید یو بل نه مو زړه بدي، اما بیرته سره سوله وکړئ. ولې هو په محبت سره دغه کا، په محبت یې پوه کړه، په مینه باندې یې پوه کړه. ډاکټر صاحب محترم، ډاکټر صاحب محترم دا اوس هم د قاري صاحب د ټلیفون شماره لرم، د واټساپ شماره لرم او دلته کولی شم. بابري صاحب یو کار وکړه، بابري صاحب یو کار وکړه. بابري صاحب زه تاته یو شی وایم، یو عرض درته کوم. دغه اوس چې د واټساپ شمیره لري ورته پیام پرېږده، ورته ووایه ورته ډاکټر هم درنه بخښنه غواړي، زه هم درنه بخښنه غواړم. خدای دې وکړي چې زه قاري صاحب سره داسې یو موقع مساعده شي چې نږدې نه وګورم، او که زه د نږدې نه وګورم ورته وایم چې سړیه ګوره که پیسې نه لري زه به یې درکړم، که شهرت غواړي زه به دې ویډیوګانې شریکې کړم، اما د دې معاملې نه په مینه تېر شه.
او تا ته خدای پاک دا زمینه مساعده کړي ځکه ته شمیره لري زه شمیره نه لرم ته ورسره اړیکه نیوی شي ما نه پرېږدي چې اړیکه ورسره ونیسم زه بیچاره خو د کلیسا سپي مینځم نو هغه به ما سره چیرته غږیږي هغه خو ماشاءالله غټ غاري دی نو زه عرض مې دا دی چې خپله ورسره جوړ راشه او د تا د کور ودانې چې دلته راغلی زما ډاکټر برات صاحب یوه دقیقه اجازه راکړئ د یوه خبره د تا د خبرې جواب کړم ډاکټر صاحب محترم د تا د برنامې نه راتګ د نن نه یو کال مخکې تقریبا د 8 میاشتې کېږي چې د سني او د شیعه مبارزه په دې میډیا کې شروع کړې د ده نه مخکې به د دعوت الاله چلوه مسلمانان به راتلل د کلمې د غسل د لمانځه د فرایضو پوښتنه به یې ترې کوله کله چې د شیعه او د سني په منځ کې د ریپونو ته مبارزې ته شهرت ته توجه ورکړله دې ته یې پاملرنه وکړله د دې نه مخکې کاري ډاکټر صاحب 4-5 کسان موږ د شخصي په ګروپ کې وو حتی دغه کسانو نمونه هم درته اخیستلی شم نه هیله کوم نه غواړم جان الله دې تا ته اجر درکړي الله تعالی دې ستاسو مبارزه بیرته هماغه پخوانۍ مبارزه کې ورو کور دې ودان جان سلامت اوسې ژوندی اوسې زه پوهېږم بابري صاحب زه ځکه نه غواړم ځکه مې قطع کړه چې خدای ناخسته ستا د خولې نه داسې الفاظ ونه وځي چې هغه ستاسو شخصي مسایلي او زه نه غواړم چې د یو چا شخصي مسایلو کې هغه بیا دلته په براډ کې مطرح شي زموږ دښمني د چا سره نشته زمونږ دښمني خو ورته نشو ویلی اما زمونږ اختلاف د نظر د رب دپاره دی ته مې مرور یې قاري صاحب مې مرور دی او دغه کوم اختلاف چې کوو والله د الله دپاره دی والله د دې دپاره دی چې ملت سره متحد اوسي که د دې دپاره نه وي خدای پاک دې ما وشرموي او که د دې دپاره نه وي الله تعالی دې قرآن دې ما ووهي د دې نه نور غټ تاسو ته څه نشم ویلی زه داسې یو انسان نه یم چې چا سره اختلافات په بل شي وپالم فقط ځکه دا خبره کوم چې سبا ته ماته په وطن کې د مذاهبو دکانداران ډیر نشي سبا ته زما په وطن کې د مذاهبو په نوم وینې توی نشي باچا کاموال صاحب مشره کور دی ودان مننه د دې چې راغلی براډ ته ستړی مشي زه نور د مشرانو په مقابل کې به سړی چی وایي زه غلی کینم ستاسو نه اورم ډاکټر صاحب محترمه سلامونه او نیکې هیلې تېر شوی اختر مبارک هم درته وایم او لاندې افغانان چې ګوري ټولو ته اول د ستا عزت الله د خوشحال لره همیشه د عزت کړي احترام دې کړي الله یې تا ته اجرونه درکړي د الله نه تاجرونه غواړو بس دغه به کفایت کوي ډاکټر صاحب موضوع داسې موضوع ده چې یقینا چې د هر افغان غوښتي چې په دې باندې خبرې وکړي اول زه چې د شیعه او د سني په باره کې خبرې کوم په دې پښتو ژبه باندې ډاکټر صاحب ایرانیان پوهېږي ترکی والا شیعګان پوهېږي د مصر والا شیعګان پوهېږي خو صرف په پښتونخوا کې یو ځای ده چې شیعګان دي او په افغانستان کې شیعګان دي چې په دې باندې زه غږېږم او دا شی نه زه راپاروم خو دا پوه شه چې زه خپل همدغلته د پښتنو چې کومې منطقي دلته د استخباراتو چې کومه لوبه شروع کړې پاکستان ښکاره خبره ده دا خو هغه برنامه ده چې شیعه او سني په نوم باندې په دې کورمه کې څومره انسانان ووژل د شیعه او د سني په نوم باندې په افغانستان کې د ډاکټر صاحب نجیب حکومت نه وروسته څومره کسان څومره افغانان یو بل سره مړ کړ آیا د اسلامي اماراتو د اوسني نظام پالیسي دا ده چې د شیعه او د سني ترمنځ د اختلاف راوپارېږي آیا په دې افغانستان کې علما نشته آیا د افغانستان علما په دا کتابونو او په دې شیانو باندې نه پوهېږي چې دا د شی په کتاب کې دا لیکلي دا هر سړی پوهېږي ولې د شی نه راوسپړل شي چې موږ د انسانانو وینې توی کړو په افغانستان کې معمولي شي باندې انسان وژل کېږي او ډاکټر صاحب موږ تاسې دغه منطقي کرپلیدین دې وکړاسي داسې نه یم چې خراب دغه دی په هغې باندې څه رقم عمل کېږي په امین جهر باندې څه رقم دغه کېږي او چې زما ګاونډي شی او بیا بیا شی ته کنځلي کړي دای کړي خو دا فکرونه او سوچونه خو یو رقم ته نه دي دا خو خلک راپاسېږي ورور شی وژني شی به راپاسېږي سني به وژني نو دا برنامه خو د دشمنانو ده نو ولې په دې برنامې باندې موږ کار وکړو ولې داسې شیونه راوسپړو چې په هغې باندې زموږ او ستاسې اختلاف او پښتنو افغانانو ته که په لر وطن کې که په بر وطن کې نسخان ورسي زه خو د ایران شیعه ته نصیحت نه کوم ځکه هغه خو په پښتو نه پوهېږي زه خو د ترکي شیعه ته نصیحت نه کوم ځکه هغه په پښتو نه پوهېږي همدغه شان د سوریه همدغه شان دي په ډېرو مملکتونو کې شیعګان اوسېږي نو زه خو چې لګیم د پورته وطن او د ښکته وطن شیعګانو ته لګیم او ورته ښه معلوم دی چې دغه شیعه او د سني لانجه چې ده دا پاکستان شروع کړې ده د پاکستان استخباراتو شروع کړې ده دی په افغانستان کې هم دا کار وکړو په کورمه کې هم دا کار کړی نو زه ولې په لوی لاس باندې د انسانانو قتلیام وکړم زه باید په خپل دغه کم مذهب مې دی چې کم مذهب باندې روانه کم مسلک باندې روانه په دې کې خبرې وکړم
حج ته ځم په حج په حاجیانو باندې خبرې وکړم، په قربانۍ باندې خبرې وکړم، په تراویحو خبرې وکړم، په مونځ باندې خبرې وکړم، په نورو د ښځو په حقوقو باندې خبرې وکړم، په مهر باندې خبرې وکړم، په ورور چې اخیستل کېږي په هغې باندې خبره وکړم، چې په دغه کې ورکول کېږي چې مړی وشي او د سواره کې ورکړي په دې باندې خبرې وکړم، چې مهربانه په جایداد کې ورته حصه نه ورکول کېږي په دې باندې خبرې وکړم. موږ خو خپله دومره موضوعات لرو، موږ سنیان، موږ د احناف چې موږ ته څه ضرورت دی چې موږ د شیعګانو په معاملو کې کار لرو، چې زه خپله د 1600 غلطیانو نه ډکې وزیر اعظم د شیعه او د سني خبره کوم. نو زمونږ قاري صاحب ته دا دغه دی چې قاري صاحب دا تا چې کومه برنامه شروع کړې ده ته به ټیک ته به کتابونه به مې هر څه به مې الله تعالی په قرآن کې فرمایلی دي چې ته د کفارو نقلي خدایانو ته بې حرمتي بې عزتي مه کوه چې ستا اصلي خدای ته به کنځلې وشي. موږ د ډاکټر ذاکر نایک نه خو به ټول غټ عالم نه وي، هغه وایي بیخي شی او دغه شی او سني دا د پیغمبر علیه السلام په وخت کې هغه غټ عالم دی ډاکټر ذاکر نایک، که څوک ورسره هغې خبرې تاسې واورئ، د نورو غټو عالمانو خبرې تاسې واورئ. آیا هغې دا کتابونه نه دي ویلي؟ ډاکټر ذاکر نایک د هندوانو کتابونه ویلي، هغې ته دا ټول معلومات دي، خو هغه ولې په دې خبرې نه کوي؟ ځکه چې د دې نه مشکلات جوړېږي. اوس د پاکستان په پوج کې ډاکټر صاحب د ټول نه د شیعګانو دغه ډېر دی، اختیار ډېر دی. د پاکستان دروغ وایم دغه ته خلک د لیکلو کې چې د پاچا کمواله د دروغ وی. ګورئ د قاري صاحب نه زموږ دا ګیله ده چې وا قاري صاحب کله چې ډاکټر فوزیه په 2013 کې په امریکا کې قرآن وسېدلو، زه رالم اولنۍ ویډیو پسې قسم په خدای ده چې ډاکټر صاحب ما کړې ده فوزیه پسې چې دا دې بد وکړو، دا زموږ قرآن ته نسخان ورسو. دا قاري صاحب راپاڅېد په هغه شپه لایف جوړ کړو، زه لایف ته داسې ناست یم، دا بدې خبرې د سړي نه هېرېږي. قسم په خدای چې په اروپا، په امریکا، په برطانیه څومره چې په یورپ کې افغانانو ټولو له ورور د کوپر ټاپی پې ولګول، ساک شویه او د کلیسا مزدورانو کافرانو هلته قرآن وسېدل شو، تاسې خبرې پې ونه کړې. وا قاري صاحب قرآن یو پوځیه سېدلی، ته ورشه پاکستان کې په زرهاو جوماتونه شهیدان کړه، لال مسجد باندې خبرې وکړه، د باجوړ په مدرسه خبرې وکړه، په وزیرستان خبرې وکړه چې بسته جوماتونو کې سپي رادنه کړي پاکستاني پوج. تا سره د امریکا کې هغه بد کار دی، موږ یې غندو، خو ته ولې ټولې منظور پښتون ته کنځلې وکړې؟ اوس منظور پښتون د امریکا کې د قرآن سره څه تعلق دی؟ کمال صاحب مخکې دی چې په غوسه شي ګوره د منظور سره زم کله کله نښلمه چې ټوکې در سره نه ستا نظر دی ډاکټر صاحب، خاص ته ویم که نه اوس قرآن په دغه سېدلی دی. بیا کمال صاحب تاسو خوندې مشران چې راځي بیا غلی اوسم، بیا څه شی نشم ویلی. نه خدای دې عزت وکړه ډاکټر صاحب، زه پوهېږم نه هغه اختلاف هغه ستاسې هغه دغه نه لرم، زه خو تا ته معلوم یم. نو مقصد مې دا دی چې د شیعه او د سني معامله چې د یا افغانانو پښتنو ورونو قسم په خدای دی چې دا د افغانستان په نسخان ده، د افغانستان دا شیونه ما په دې سترګو لیدلي. د شیعو په د سني په نوم باندې په کابل کې قتل عام شوی دی، دقیق په کورمه کې قتل عام شوی دی. زه دا ویم شیعه د خپل کار کوي، موږ به خپل کار کوو، موږ خپله د خدای بلا مسایل لرو، موږ قاري صاحب ته احترام لرو. قاري صاحب ته ویو زه ورته قاري صاحب یم، قاري صاحب پسې یو وخت یو معمولي نیوکه ما کړې وه، یو پروګرام و، قاري صاحب راغی د واره راپسې ویډیو واچوله، زه یې کافر کړم، که بیا کافر کړی نه یم زه د خدای راستي، یعنې دا زما برنامه ده، زما خبرې به اوري. او زه ورته قاري صاحب یم، زه د علماو د خپو خاورې یم. خو قاري صاحب دا د کوپر ټاپې د پانتا بوتل نه دی او د کاکاکولې بوتل چې تې راوله ټک سر ته لرې کړه ویسکي، لږ په دې کوپر ټاپو کې دې ګزاره کوه. یو سړي ته چې ته کافر وي او هغه کافر نه شي، هغه پې ته تا باندې راګرځي، ته بیا کافر کېږي. تا په لکاو انسانانو باندې د کفر فتواګانې وکړې. وقاري صاحب لږ سوچ فکر کوه، ته دعوت وکړه، ته خلکو ته مسالې وکړه، په دې پرېږده دا د شیعه او د سني مسله چې دا صرف د پښتنو په نسخان باندې ده، نه د ایران کم شیعه ته چې شیعه کولی شي، نه د نور ملکونو. دقیق د قاري صاحب په اړه ځکه ډېر ونه غږېږو، زه مجموع کې د غاریانو په اړه غږېږم، اما ځکه دا نشته دی چې اوس په غیابو کې وغږېږو بیا به بېعدلي. ولې یو بله پوښتنه درنه وکړم پاچا صاحب پرته د دې موضوع نه، ځکه په دې برخه کې مې د نظر راواخیستو، زه ډېر کم وخت کېږي چې تا راګیر کړم. یو زه ورته دغه وایم سیاسي لښتۍ ورته وایم.
هغه یو ورځ ما یو ویډیو ولیدله، بیا ته مثال کې ورکولی چې دا سړی هره ورځ چې دی سفرونو ته ځي او دا پیسې د کومه کړي، نو هغه ته یې زور ورکړی و په دې چې ته ولې ډېر سفرونو ته ځې. دوم واده خو به دې نه یې کړی کاموال صاحب، دا سفرونه چې ډېرېږي کومه خبره خو به نه وي. ډاکټر صاحب الله دې خلکو ته نیک هدایت وکړي. زه ما 26 کاله کېږي په انګلینډ کې، او دا شپږ کاله او 26 کاله زه فکر کوم دې خلکو ته مقایسه کړی دغه د مونږ نوو خلکو غوندې چې شاید 2-3 کاله دې کېږي ځکه سفرونه نشي کوی. نه زما خو 26 کاله کېږي ډاکټر صاحب. په 26 کاله کې کم از کم زه یو 20 ځل پکې افغانستان ته تلم. ماشاءالله. داسې کال راغلی چې زه 3 ځله پکې تلم. او زه خو دا سفرونه خو زما اوسني نه دي ډاکټر صاحب. زما خو چې د ډېر وخت نه دا سفرونه کوم. زه ګرځېدلی سړی یم، زه په ولس کې ګرځم، زما عادت دا دی، خوښېږي مې او قدرتي او د ولس او د چکرې مې خوښېږي. نو ډاکټر صاحب دغه خلکو د دې خلکو نه دا پوښتنه وکړه چې په جمهوریت کې دلته موږ غونډې نیولې، دلته موږ جرمني او دې ځایونو ته تلو، هغې وخت کې دا پیسې موږ د چا راکولې؟ نو تر اوسه پورې د اسناد نه دي اخیستي طرزي ته سفر کوي. ما غوښتل قصدن خلکو ته ووایم چې کاموال صاحب 26 کاله کېږي دلته دی. صحیح ډاکټر صاحب، زه به تاته یو حواله درکړم. په 2015 نړیوال جامو په استرالیا کې د کرکټ د 5 شپو دپاره لاړم، د افغانستان په خاطر 2 ساعته مې تیاره کې مزل کړی، $2000 یا 2000 پونډه مې مصرف کړی. یاره کاموال صاحب هغه به دې مونږ ته رالیږلي او دلته به په یوه کوژده کړې. د وطن خبره ده کنه، دا د سفرو خبر رالی او تاسې کتلی هم شئ اولنۍ ویډیو د اولني اور زما لونګۍ والې د دلته تللی یم د خپل وطن کلچر دپاره، د خپلو جامو دپاره سیدني ته لاړم. نو دا ساول ځل نه دی ډاکټر صاحب چې دا دغه سفر. او کاموال صاحب څو کلن یې؟ زه که ویلی شي حتمي نه ده چې جواب راکړي. نه زه یو شیم د الحمدلله پټنی، زه 52 کاله یم. ماشاءالله. زما د ثور کودتا یاد شي چې داود خان واني حکومت چپه شو کنه، دا ټول شیونه زما مخکې تیر شوي دي. نو ډاکټر صاحب داسې دی چې یو د خلکو نظر دی د افغانانو، دلته ودونه یې پروګرامونه یې ماته یو روقه راولېږي یا ماته یو بلنه راکړي. زه د هغې نه ډېره مننه کوم چې زه دومره قابل ما ګڼئ چې یو واده ته یو پروګرام ته ما دعوت کوئ، یو تقریر ته ما دعوت کوئ. نو دا څه خبره ده چې زه په تیاره کې لرم. بل دا دی په یوروپ کې سفر ډېر اسانه دی صاحبه. دلته زما هم در سره ولا اوس بخیلي راغله. 52 کلن سړی په ټیک ټاک کې زموږ ځوانانو سره تر ټولو ښه رقابت کوي. یعنی د هر څوک چې بخیلي بس هم تا سره باید بخیلي وکړي. دا اوس مونږ تا د ځوانانو په جمع کې حسابو، که د اسیب ځواک نوم اخلو حتما ورسره د تا نوم راځي، د رحیم صدیقي نوم راځي، د زمونږ د لونګین نوم راځي. سو ته خو مونږ اوس هم د ځوانانو په ډله کې حسابولې، چټي دي 250 ویلې. ډاکټر صاحب زه به یو بله خبره وکړم، همیشه به د خپل فیلینګ او دغه به داسې حسابیت چې زه ځوان یم، همیشه به شکست به نه مني. یعنی ته یقین وکړه چې زه اوس هم کرکټ کوم، ښه فټ یم، فوټبال کوم. یقین وکړه مطلب که چکي والی شي که نه شي والی خو منډې به وهې والی. دغه بل میز کې مې شپږیزه وواله جدي او 10 اورې مې مسلسل وکړې په هارډ بال وانې. نو داسې دی چې زه دا وایم چې دا فټنس او دا خپل وجود خوشحالول هم دغه دي او دنیا هغه د ډاکټر صاحب محترم چې تی وخوري د الله په رضا یې ورکړي او سې مهربانه خوند ترې نه واخلي. الله دې اجر درکړي مشره، مننه له دې چې راغلی ښکلی نظر درته شریک او برنامې دې ګورو ډاکټر صاحب په تا باندې موږ افتخار کوو ځکه هغه تا مخکې یو خبره وکړه، دا رښتیا خبره نه ډاکټر صاحب، دا په دې ایزي باندې لګي او درو خبره چې هر څومره کوشش وکړي که نه هغه زړه ته نه ښکته کېږي، دا قدرتي دغه دی. نو ستا خبرې ټولې رښتیا دي. موږ بیا هم د دې مطلب دا نه و چې یاره موږ چاته بې حرمتي کوو یا چاته بېعزتي کوو، خو د شیعه او د سني په نوم باندې دلته څوک برنامې نه جوړوي. دا انتهایی ضرري دي، دا انتهایی د افغانستان د اوسني نظام دپاره، د افغانانو دپاره، د ښکته پښتنو دپاره، د ټولو د دې دپاره د دې پیاده صرف هغه استخباراتو ته رسېږي چې څوک غواړي د شیعه او د سني ترمنځ د جنګ واچي. همداسې ده. مننه مشره. یو خبره بله هم وکړم ډاکټر صاحب محترم، د مفتي منیر شاکر صاحب خبره وایي دا فرعون مړ دی، که دا فرعون مړ نه وی والله کې د یو مولای نوم اخیستی وی. نو خبره دا ده چې دا رشیا نوم په بله ورځ یو قانون پاس شو په دې سعودي کې چې دلته به رشیا او د سني څوک خبره نه کوي، والله کې څوک بیا غږ هم وکړي. همداسې ده.
بیا به همدا قرآن همدا کتابونه به بیا به وایي چې بس وروره پابندي پرې ولګېده همداسې او نو ډاکټر صاحب که نور څه پوښتنې کوئ څه کوئ زه حاضر یم ګنې بیا به درنه زه اجازه لم او زه خو تا سره په دې ناسته کې ډېر خوشحالېږم. الله دې اجر درکړي کور دې ودان. نه زه اصلا پوښتنې ځکه نورې نه لرم چې په کافي اندازه کله چې تاسو بنډارونه نیسئ چیلنج کیږئ، په کافي اندازه درنه سختې پوښتنې کیږي، په کافي اندازه در باندې نیوکې دي، تورونه دي در باندې. حداقل زما په لایف کې زه غواړم چې درنه مننه وکړم. یوازینی شی چې زه وایم په 52 کالو کې راځئ د افغانستان په ملي منافعو غږیږئ. زه شخصا د زړه نه درنه مننه کوم او زه خوشحاله یم چې ستا غوندې خلک لرم چې دوامداره لایف نیسي او د افغانستان ملت ته حداقل داسې یو څه په ټولنیزو رسنیو کې ورکوي کوم چې ډېری خلک یې نشي ورکوی. زه یوازې مننه درنه کوی شم. مننه ډاکټر صاحب. زه به اخره کې یو خبره وکړم ډاکټر صاحب، الله تعالی ډېر څه راکړي، زما یعنې د امید او دغه نه توقع نه ډېر زښت زیات دي ډاکټر صاحب. خپله غریبي مې نه دی راکړي، یو پیاله چای مې چا سره څکړی هغه مې نه دی هېر کړی. ډاکټر صاحب محترم، حج ته پکې لاړو، عمرو ته پکې لاړو، خلک په وطن هم دی که نه خفه کېږو، خلک په موټرو کرۍ نه لري. الحمدلله زه په تیارو کې ګرځم، د سلي رشته ته د الله نه شکر ګزار یم ډاکټر صاحب. خو زه درته قسم خورم ډاکټر صاحب، که به د وطن د مینې نه علاوه بل کم یو شی د خدای راسي ډاکټر صاحب، خلک به تهمتونه هم لګوي، خلک به الزامونه هم لګوي، خلک به رقم خبرې کوي. زما د خدای خوله ماته کړي چې ما ته ګرمې اوبه، یخې اوبه، موټر، ډالر مې په جب کې، پاسپورټ مې په جب کې په دنیا کې ګرځم او زه به د افغانستان دپاره بدبختي یا بده خبره کوم یا به نیت خرابوم، دا به څنګه ما ته اسلام او ما ته به افغانیت اجازه راکړي؟ انسان یم بعد ټیم کې احساساتي شم، خبرې رانه تیزې وځي. خو مقصد مې دا دی ډاکټر صاحب، زموږ ستاسې د ټولو مقصد دا داسې نه چې تاسې کې بهتر یم چې ګران افغانستان داسې جوړ شي لکه نور هیوادونه چې جوړ دي. د تیزو خبرو دی ویلې خدای پاک دې د تا تیزې خبرې په ما باندې نه مخ کوي، لکه کاري صاحب بیچاره مې چې رانیولی او یو ځل مې ویډیو در باندې جوړه کړې وه مشره، تاسو کوم ځای کې اتن کړی و او ډېرو خلکو پې بحث کوو. زما خو برخه، زه ژورنالست یم، زما دغه وظیفه جوړیږي چې په هر هغه څه وغږېږم چې ملت غواړي چې زه پې وغږېږم. نو ما په هغې اړه لنډ غږېدلي وو. زه فکر کوم دا اوس بهترین فرصت دی که غواړې چې د هغې اتن په اړه ووایي څه شی وه، موضوع څه وه، که غواړې، که نه غواړې اصلا غواړم ځکه دا ولس دی، ولس موږ ته مینه راکوي، ولس موږ ګوري اوریم، مننه کوو د ولس نه. ډاکټر صاحب زه خو ما راته مخکې ویل چې خلک ما له دعوتونه راکوي، زه ورځم، زه هغه واده له چې لاړم دغه زما خبرې به مرګړی اوري. سیل شروع کېدو، زما سیل پرېښودو ځکه بل دي کې یو پروګرام و، زه هلته روان شوم، ډوډۍ مې وخوړه، بېرته راپسې هغه واده والا زما مرګړی دی، شینوار منګل پاچا نومېږي، په برمنګم کې ژوند کوي. ټلیفون یې وکړل پاچا صاحب بېرته راوګرځه چې لطیف ننګرهاري خبرې سیل شروع کېږي. ما له ښه بېرته رالمه، نو شاید یم هغه اتڼ ما کړی دی، خو هغه اتڼ داسې خراب نه و لکه دې خلکو چې خراب کو، ایډیټنګ یې پکې وکړو که نه. خو بهرحال داسې دی چې دغه اتڼ خو یوازې ما نه دی کړی، دلته خو په زرهاو خلک اتڼ کې که تاسې وګورئ ډاکټر صاحب، 2-3 کسان چې مخکې روان هغه صحیح اتڼ کې دا نو ټول یې ګډوډ کړي، څوک داسې تاویږي څوک داسې تاویږي که نه. خو داسې دا چې یو خبره ده وایي مرغۍ ډېرې والوتې چې مړد والوتو، هر سړی وایي چې مړد والوتو. نو خبره دا ده چې اوس دا زموږ سره د ولس مینه ده، خلک هم ګوري اوریم. اوس زه یو د شین چي پیاله راوالم، یو شین چي پیاله هغه په میلیونهاو خلک ګوري، نه دا ګوړه او شین چای خو په جلال آباد کې هم شته، په پېښور کې هم شته، خو زما شین چای او د ګوړه چې ده هسې خلک خوښوي او هسې ما سره مزه کوي. نو دا اتڼ چې دی، اتڼ زموږ او ستاسې یو شی ته یم چې د جنوبي خلک، د لوی پکتیا خلک پې ښه پوهېږي، زموږ د